Assalamu alaikum. This is Abdul Karim Himmat from E-Education Afghanistan, your web designing and web development instructor. Under the umbrella of EEA, we are hoping to create a digital knowledge economy in Afghanistan. बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम تیر کلاس کې موږ په لیست باندې خبره کړې وله او لیست کې موږ په انارډر لیست خبره کړې و نن بل دوهم نوع د لیست چې هغه ته وایي آرډر لیست په هغه باندې بحث کوو د سمپل لازم دی زه نوټ پیډ اوپن کوم چې کله نوټ پیډ زه اوپن کوم نو اوس خبره پس کوو په آرډر لیست باندې کوو انارډر لیست او آرډر لیست دواړه یو شان صرف د دې ځینې پراپرټیانې او اټریبیوټ دي چې هغه یو د بل نه څنګه دي ډیفرنٹ دي او مختلف دي فرض که د انارډر لیست لپاره به موږ ټایپ کې ډیسک انتخابوو یا به مو سرکل انتخابوو او یا به مو هم سکویر انتخابوو لیکن په آرډر لیست کې اوس دلته موږ یو دوه درې انتخابوی شو ای بی سی انتخابوی شو رومي اعداد انتخابوی شو د دې نه موږ څه کوو استفاده کوو نو زه راځم سمپل ځان سره دلته HTML سټارټ او دې ساحه کې بیرته HTML څنګه شو کلوز شو همداسې بیا هیډ هم دې ساحه کې زه ځان سره ټایپ کوم هیډ ټیک سټارټ او هیډ ټیک څنګه شو دې ځای کې بیرته کلوز شو دلته راځم سمپل ځان سره ټایپ کوم ټایټل او ټایټل کې لیکم آرډر لیست ان HTML او دې ساحه کې ټایټل څنګه شو بیرته کلوز شو د هیډ نه ښکته زه راځم سمپل دلته ځان سره باډي ټیک سټارټ او د باډي ټیک څنګه شو دې ځای کې بیرته کلوز شو اوس لکه څنګه چې مخکې موږ د ان آرډر لیست نه استفاده کول او د هغې دپاره به موږ ځان سره ټایپ کوو UL اوس چې موږ غواړو د آرډر لیست نه استفاده کوو د آرډر لیست د لیکلو دپاره به موږ د OL د ټیک نه څنګه د استفاده کوو OL ټیک سټارټ او OL ټیک څنګه شو دې ځای کې بیرته کلوز شو همدا شان چې کله اوس زه دلته نه آیټم ځان سره ټایپ کوم د هغې دپاره لکه څنګه چې موږ په UL کې ویلی وو چې الای لیکو الای نه معنا دا ده چې لیست آیټم دلته په آرډر لیست کې هم د لیست آیټم دپاره موږ د الای نه څنګه د استفاده کوو الای ما ځان سره دې ځای کې ټایپ کړو او د الای داخل کې زه لیکم دلته چې ویب ډیزاینینګ الای سټارټ او الای څنګه شو دې ځای کې کلوز شو کله چې دا کنټرول ایس کوم زه او سمپل دلته راشم ځان سره ډیسکټاپ انتخاب کوم دې له زه نوم ورکوم چې آرډر ډاټ HTML آرډر لیست ډاټ HTML ډاټ HTML مست د ایکسټنشن د نه بغیر به دا بیا نه پیژندل کېږي نو دلته وګورئ ما سره یو پیج جوړ شو د آرډر په نوم باندې کله چې دا براوزر باندې زه وګورم تاسو ته ښکاري دلته چې راغی یو او ویب ډیزاینینګ ګورم مخکې که چې موږ د UL نه استفاده کړې وله تېر کلاس کې هلته یو نه و راغلی هلته یوازې دا ډاټ غوندې علامه راغلی وله اوس په ډیفالټ دا یو راغی زه غواړم چې دلته څه شی راسي دا لیست آیټم یو اندازه نور هم زه اضافه کړم نو د دې دپاره چې لیست آیټم ته اضافه کړم الای نور هم ځان سره ټایپ کوم الای دې ځای کې لیکم او دلته نه ځان سره لګوم ویب ډیولپمنټ الای په همدې ځای کې څنګه شو بیرته کلوز شو او همداسې ځان سره ټایپ کوم دلته څه ډیټابیس او دا الای هم په دې ساحه کې بیرته زه کلوز کوم یو بل الای هم ځان سره اخلم او هغې کې لیکم نیټورکینګ کنټرول ایس سمپل راځم دې ځای دا ریفریش کوم چې کله دا ریفریش کوم دلته تاسو وګورئ ویب ډیزاینینګ ویب ډیولپمنټ ډیټابیس او نیټورکینګ څنګه شو دلته راوړم زه غواړم چې دا یو دوه درې د دې په ځای باندې ABC راشي نو د دې لپاره چې ABC راشي دلته موږ مجبور یو بیا لیست لپاره موږ خپل ټایپ څنګه کوو مشخص کړو د لیست د ټایپ د مشخص کولو لپاره به همداسې کوو بل دې ځای له به راځو او ځان سره به څه شی ټایپ کوو
ټایپ کې مخکې موږ سکویر او مختلف سیزونه نور لیکل، اوس راځم دلته نه یوازې وړوکی ای لیکم. یعنی معنا دا ده چې دا د لیست چې کوم آیټم دی 1 2 3 په ځای باندې دلته څه شی شو کېږي، دلته د اے بی سی هغه هم وړوکی اے بی سی شو کېږي. نو زه سمپل دا ځان سره سیو کوم، چې کله سیو کوم دلته راځم دا اوس ځان سره ریفریش کوم، چې ریفریش کوم تاسو ته ښکاري ګوره اے بی سی ډي وړوکی دا څنګه شو راغلو. همداسې که زه چېرته وغواړم چې نه غټه اے بی سی دلته راشي، نو د غټه اے بی سی د راتګ دپاره بیا موږ ځان سره دلته څه شی ټایپ کوو، د دې وړوکي ای په ځای باندې موږ غټه ای ځان سره ټایپ کوو، کنټرول اس او سمپل دلته راځم دا ځان سره ګوره ریفریش کوم، چې کله ریفریش کوم تاسو ته ښکاري اے بی سی ډي غټو تورو کې څنګه شو. همداسې زه غواړم چې رومي عدد باندې دا څنګه شو شي. د رومي عددو دپاره بیا موږ سمپل دلته راځو او دې ځای کې ځان سره څه شی ټایپ کوم، زه کوچنی چې کوم آی ده دا ځان سره ټایپ کوم، نو دا به ما له رومي عددو باندې 1 2 3 څنګه کې شو کې. کنټرول اس او دلته نه راځم سمپل دا ځان سره ریفریش کوم، چې کله ریفریش کوم تاسو ته ښکاري 1 2 3 4 هغه رومي عددو باندې څنګه شو موږ دلته شو. همداسې که وغواړم چې غټ رومي عددو باندې دا شو شي، نو د هغې دپاره هم سمپل موږ څه کوو، بس دلته راځم په دې ځای کې یوازې دا کوم دی چې آی ما اخیستې ده دلته ځان سره غټ آی څنګه کوم ټایپ کوو، کنټرول اس کوم او دې ځای څنګه دا ځان سره ریفریش کوم، چې کله ګوره دا ریفریش سي اوس به وګورئ رومي عدد رال غټ 1 2 3 همداسې تر څومره پورې چې موږ دلته لیست آیټم ذخیره کوو، نو اټومیټیکلی به د دې سره خوا کې دا هم څنګه د ټایپي کې لیکل کېږي به دغه رومي عدد. اوس موږ کولی شو چې لکه څنګه به چې موږ مخکې انارډر لیست داخل کې بل لیست راوسته، همداسې کولی شو دلته چې د انډر لیست داخل کې هم موږ ځان سره بل لیست راولو. زه سمپل دلته راځم او دلته نه ځان سره ټایپ کوم چې دا ویب ډیولپمنټ داخل کې ما سره څه نور کورسز دي هغه ایډ کوم چې هغه د ویب ډیولپمنټ پورې ریلیټډ دي. نو ګوره دغه د ویب ډیولپمنټ ټیک چې دې ځای کې خلاص ده سټارټ ده او انډ په دې ځای کې ده، دا د انډ ټیک چې کوم دا مخکته راوړو دې ځای نه ښکاري. او دلته نه به راشم ځان سره به زه بل ټیګ ولګم اویل، زه کولی شم ګوره د آرډر لیست په داخل کې انارډر لیست نه استفاده وکړم او د انارډر لیست په داخل کې د آرډر لیست نه هم استفاده کولی شم. راځم دې ځای کې اویل ځان سره ټایپ کوم، اویل سټارټ او اویل په دې ځای کې څنګه شو بیرته بند شو کلوز شو. دلته راځم ځان سره لیست آیټم اخلم، ورته وایم چې په ویب ډیولپمنټ کې فرض د موږ تدریسو پی ایچ پی یو الای سټارټ او الای څنګه شو دې ځای کې بند، بل الای ځان سره داخلم پرس کومه د ډیټابیس پښته کړل شو هغه هم مای اس کیو ال موږ څنګه د ډیولپمنټ سره یو ځای ګډ تدریسو، نو الای سټارټ او الای څنګه شو کلوز. اوس کدا زرا شم دې ځای سمپل ریفریش کوم ریفریش، نو ګوره هغه ویب ډیزاینینګ په خپل حال پاتې شو، لیکن دا ویب ډیولپمنټ داخل ته ګوره پی ایچ پی او مای اس کیو ال راځي. اوس یو نفر غواړي چې نه دلته یو دوه نه راځي، دلته د فرض کا ای بی سی راشي دا پی ایچ پی او مای اس کیو ال، نو بیا څه کوو ګوره سمپل دلته راځم د کوډ ځای ته او دې ځای کې ځان سره کوم ځای کې چې دا دوهم الای ما اخیستې دا ښکاري دا دوهم او ال آرډر لیست چې موږ استفاده کړې ده. دلته راځم سمپل ځان سره ټایپ لیکم او په ټایپ کې دلته لیکم وړوکی ای ټیک شو، کنټرول اس او دې ځای نه سمپل دا ځان سره ریفریش کوم، چې کله ریفریش تاسو وګورئ چې دلته اوس څه رال لومړی او ال د لپاره آرډر لیست د لپاره ما ویب ډیزاینینګ او ویب ډیولپمنټ او ډیټابیس او نیټورکینګ د دې لپاره ما رومي عدد اخیست دی هغه هم غټ، خو لیکن دا دوهم څه شی چې راغلی دا دوهم لیست آیټم چې راغلی یعنی ویب ډیولپمنټ د دې نه ښکته چې کوم او ال ما اخیستی ګوره کې پی ایچ پی او مای اس کیو ال راغلی. دا مو په یاد باید ولرئ چې موږ کولی شو د آرډر لیست داخل ته ان آرډر لیست هم څنګه ده راولو. فرق زه راځم نیټورکینګ ته، نیټورکینګ دلته نه چک کوم سمپل او دې ځای کې ځان سره زه ټایپ کوم د نیټورکینګ په بخش کې، دې ځای کې ځان سره زه یو بل الای اخلم او ال اخلم، بلکې د او ال داخل کې زه یو ال اخلم یعنی انارډر لیست چې دې باندې هم تاسو پوښی کولی شئ موږ د یو لیست داخل ته بل لیست څنګه ده په اسانۍ سره راوړو. نو زه راځم ګوره دلته نیټورکینګ دلته دې ځای کې ما اخیستی ده یو ال سټارټ شو، همداسې یو ال په دې ځای کې څنګه ده زه بیرته کلوز کوم
UL. د آرډر لیست داخل ته ان آرډر لیست او دلته راځم د دې لیست آیټم ځان سره لګوم پر مثال MCC یو لیست آیټم بل لیست آیټم ځان سره خلم اګه لیکم CC نه او دا لیست آیټم دې ځای څنګه شو بن شو یو بل لیست آیټم ځان سره خلم اګه لیکم CCNP او دا لیست آیټم هم څنګه دې ځای کلوز کوم کنټرول اس او سمپل راځم ګور دا دې ځای ریفرش کوم چې کله دې ځای ریفرش کوم تاسو ګورئ نیټورکینګ داخل د MCC CCNA CCNP راځي کوای شم د دې ټایپ اوس دلته چینج کوم بدل کوم یعنی دا څه کوم سمپل دلته راځم د دې چې کوم ټایپ ته او ته چینج کوم دلته نه UL ماته ځای اخیسته نیټورکینګ داخل کې سمپل راځم ټایپ ته او ټایپ کې دلته لګوم څه سرکل یا سکوير لګوم تاسو اوس وګورئ چې د دې ټایپ څنګه شیل دا چینج شي ښکاري نو دا د لیست مهمه موضوع ده د لیست په اساس باندې موږ مینیوګانې څنګه د جوړولای شو مینیوګانې مختلفې هوریزونټل ورټیکل مینیوګانې څنګه دي دا موږ جوړولای شو او بیا ور باندې د CSS ځینې سټایلونه اپلای کوو تر څو پورې هغه نور هم څنګه دي ښایسته معلوم شي enough for today next class the para further